سلامونه د لندن دی بی بی سی پښتو چویزونه نړۍ دا وخت زه سنا صاحبم. افغانستان کې د تاري و ټولنوي په برېښنا شرکت کې اوس هم فساد شته او دلیل یې د ظرفیت نشتوالی دی. اسرائیلو په غزه کې د حماس راکټونو ته په ځواب کې د هغو پر پوځي ځایونو بمباری کړي دي. موږ له ګاونډي لبنان پر دې روان کړکیچ رپورټ درته لرو. هغه کډوال چې په لیبیا کې وو او د غلامۍ او ځورولو ادعاوې یې راپورته شوې اوس بېرته خپل هېواد نایجیریا ته رسېدلی دي. له دې ټولو سره سره محبت پیژنې خدای پیژنې په هنري شیبو کې هرات کې د تیموریانو نندارتون ته ځو او د دوو پریوتو ستورو یاد کوو. نوی چاپ شوی پښتو کتاب خو شته شته. او په کلیک کې مو د انټرنیټي سکې بیټ کوین له بریا روبټي کې ټکسیو او د ډي این ای په مرسته د مونالیسا د مشهور عکس په بیا جوړېدو خبرو. جوړ په خیر نړۍ د وخت پرونه کې لنډ خبرونه سپورته او نور ډېر په زړه پورې کیسې درته لرنو که کولی شئ تر پایه راسره اوسئ. په افغانستان کې د برېښنا شرکت په اړه یوه نوې سروې ښیي چې لا یې هم په بېلابېلو برخو کې اداري فساد او بډې اخیستل شته. دغه څېړنه د اداري فساد پر وړاندې د څار او ارزونې ګډې کمیټې کړې ده. دوی وایي ظرفیت نشته او همدې بیا داسې حالت رامنځته کړی دی چې د برېښنا ویش او بیلونه عادلانه نه وي، خو د برېښنا شرکت د دې سروې پایله او موندنې نه مني. وایي په خپلو کارونو کې ړوندتیا ته ژمن دي. نجمه ځله پرې رپورټ لري. د اداري فساد پر وړاندې د څارنې او ارزونې ګډې کمیټې د افغانستان د برېښنا شرکت په اړه خپله سروې له رسنیو سره شریکه کړه. په دې سروې کې د افغانستان په اوو ولایتونو کې د برېښنا شرکت کارکوونکو په ګډون 1518 کسان پوښتل شوي. 40% پوښتل شوو کسانو ویلي چې د برېښنا د ویش لړۍ رڼه نه ده. یو اتیاسلونو ویلی چې د برېښنا بلونه عادلانه نه دي. دوه اتیاسلونو ویلی چې د برق پرچاوي هم د پلان لمخې نه ترسره کیږي. زموږ د معلوماتو په اساس د درې فیز میټر په توزیع کې تقریبا تر 40,000 ډالرو پورې رشوت اخیستل کیږي. بله موضوع په د برق توزیع پروسه کې نورې ستونزې وي، لکه د یو نه زیات میټرونه په یو کور کې چې د رشوت په بدل کې دا ورکول کیږي، او بله موضوع یې د بدون د قید میټر نه د برق نه استفاده کول. یو شمیر کابل ښاریان هم وایي لګښت په کتو یې د برېښنا بلونه ډېر لوړ راځي. کوي مونږ باندې بل راځي که نه وي بل راباندې راځي، او مخکې ارزانه او اوس ګران شوی دی. چا خبره اوس داسې تول خلک نه لري چې ټول بل شل زره لس زره دوه زره او دې خلکو باندې 2000 روپۍ بل راځي. اصلا خبره په دې کې ده چې د موږ د افغانستان برق یا بجلی سره راځي، دا هیڅ څوک تیر راځي نه دي. اول زه خو شخصي نه یم راځي، په دې 300 برقي او 200 نور نه، او کیم پهغه غذافه مذهب باندې په موږ باندې راځي، هغه باندې څوک نه راځي. خو د برېښنا شرکت چارواکي د یادې سروې موندنې نه مني او وایي په خپلو کارونو کې تل روڼتیا ته ژمن دي. سیستم کاملا شفاف دی. هر هغه ټولنه، هر هغه وګړی او هر هغه څوک چې ادعا لري چې سیستم شفاف نه دی، د افغانستان برېښنا شرکت چمتو دی تر څو دوی ته هغه سهولت آماده کړي، تر څو دوی راشي خپل د سیستم نه نظارت وکړي او هیڅ ډول دوی ته بخانه هم واقع نشي. خو ولې په برېښنا شرکت کې د پراخ فساد خبره هر کله کیږي؟ له زورواکو نه د برېښنا پورونو نه اخیستل، د برېښنا په ویش او بلونو کې نه عادلانه والی، د حرارتي برېښنا پلورل، د اوبو برېښنا په بایه په کورونو کې له یو نه د ډیرو میټرونو کارول او د بې کیفیته میټرونو شتون هغه ستونزې دي چې د عامو خلکو او څار بنسټونو په باور په برېښنا شرکت کې پراخ فساد ته زمینه برابره کړې ده. نجمه زله، بی بی سی، کابل. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا د څارونکي ادارې سیګار مشر وایي په تېرې یوه نیمه لسیزه کې افغانستان ته د امریکا له ورکړل شوو مرستو میلیاردونو ډالر ضایع شوي دي. په همدې موضوع د سیګار له مشر جان سوپکو سره زموږ همکار اسماعیل سعادت مرکه کړې ده او په سر کې یې ترې پوښتلي دي چې د بیا رغونې لپاره د لګول شوو شاوخوا 160 میلیارد ډالرو څومره یا 160 بخۍ څومره ضایع شوي دي؟ موږ دقیقه شمېره نه لرو. موږ لګیا یو اوس د امریکا د کانګرس لپاره په دې کار کوو چې تر هغه ځایه چې شونی وي د ځای شوو پیسو کره اندازه معلومه کړو،
خو هغه څه چې هم دا اوس درته ویلې شم دادی چې د شاوخوا 130 میلیارډ ډالر چې په افغانستان کې مو په بیا رغونه لګولي میلیارډونه ضایع شوې دي او دا خورا ډېری پیسې دي چې ضایع شوې دي. فکر کوي چې ته ټول ډېر ضایعات په کومه برخه کې پېښې شوې دي؟ The biggest amount of money د بیا رغونې لپاره د پیسو تر ټولو لویه برخه امنیتی برخه کې لګول شوې د افغان پولیسو او پاوز پر روزنه او لاغو سره په مرسته. نو څرګنده ده چې تر ټولو ډیر فساد په دغه برخه کې پیښ شوی. د هغه فساد لویه برخه چې موږ ورسره سروکار لرو د خیالي کارکونکو، خیالي سرتیرو، خیالي پولیسو، خیالي خوونکو ستونزې او نور دا ډول مسائل دي. بل اساسي برخه د ټاکلو تاسیساتو بیا رغونه یا ودانول دي، لکه سړکونه، لوی لارې، کانالونه یا ویالې او داسې نور چې موږ یې د څارنې وړتیا نه لرو چې وګورو هغه کار چې پیسې مو ورکړي په سمه توګه ترسره شوی کنه. او د دغو پیسو چې د افغان ځواکونو د روزلو او د هغوی د پیاوړي کولو لپاره ځانګړي شوي دي ضایع کېدل به طبیعي ده چې د افغان ځواکونو پر وړتیاو ناوړه اغېز پرېباسي. زه فکر کوم اصلي خبره همدا ده. مهمه دا نه ده چې څومره پیسې ضایع شوي، مهمه دا ده چې اغېز پر افغان امنیتي ځواکونو څه دی. زه فکر کوم چې د پیسو بې ځایه لګولو، درغلۍ او له پیسو ناوړه ګټه اخیستنې رښتیا زموږ پر وړتیا ناوړه اغیز کړی چې د افغان پولیسو او پوځیانو پر روزنه کې مرسته وکړو چې پر اغیزمن جګړیز ځواک بدل شي. فکر کوي چې په دغو څېړنو کې جګپوړي چارواکي هم شامل دي؟ هغوی هم شته؟ په حقیقت کې شته دي، خو زه دا واک نه لرم چې دا معلومات ښکاره کړم. موږ دا کار نه کوو، خو موږ په خپل وروستي درې میاشتنی رپورټ کې د ټولو هغو پلټنو یو لنډیز خپور کړی چې د ځینو جګپړو افغان چارواکو په اړه ترسره شوي، په ځانګړې توګه د هغو کسانو په اړه چې له افغان حکومت سره زموږ د ګډو پلټنو په نتیجه کې له دندو لرې شوي دي. نو همدا اوس موږ د یو شمېر جګپړو چارواکو په اړه پلټنې کوو. موږ د دغو قضیو په اړه د افغانستان له لوی څارنوالۍ او نورو قانون پلي کوونکو ادارو سره ګډ کار کوو، خو زه دا واک نه لرم چې د هغو نمونه څرګند کړم. د سیګار مشروع اوس هم یو څو نور لنډ خبرونه. د افغانستان ولسي جرګې د روغتیا قانون د یوې مادې هغه برخه رد کړه چې له مخې یې ډاکترانو او روغتیا پالو د جنین جنسیت پټ ساتلی شو. په دې قانون کې راغلي و څوک چې د جنین جنسیت رسوا کړي قانوني چلند باید ورسره وشي. دا ماده د افغانستان د روغتیا قانون برخه وه چې د ځایولو دلیل یې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د زیاتېدو مخنیوی بلل شوی و. دا امریکایي ورسپانې نیویورک ټایمز یو پلټنه ښیي چې په پورتوریکو کې په توپان کې د مړو شوو خلکو شمېر ښایي تر هغه بیخي ډېر وي چې چارواکي وایي. چارواکي وایي د سپتمبر په توپان کې 12 کسان مړه شوي دي، خو ورسپانه وایي نه، دا شمېر ښایي زرو ته لوړ شوی وي. او جاپانی موټر جوړوونکي کمپنۍ ټایوټا د یاټیوټا د موټرو خوندیتوب وروستی پروګرام په ډاګه کړی دی. دا پروګرام له هغو الو چې په جاپان کې په ټیوټا موټرونو کې شته ډیجیټلي معلومات راټولوي. معلومات بیا وروسته د بیمې یوې کمپنۍ ته لیږل کیږي. که څوک ورو او په پام موټر وچلوي نو بیمه یې ارزانه وي. اسرائیل په غزه ترنګ کې د حماس پر پوځي ځایونو له هغه وروسته بمباري وکړي چې هغوی پرې راکټونه وورول. په تیرو 24 ساعتونو کې لږ تر لږه 4 فلسطینیان وژل شوي دي او 168 ژوبل دي. دا نښتې او تاوتریخوالی له هغه وروسته د چهارشنبې په ورځ پیل شو چې امریکایي ولسمشر ډونالډ ټرمپ بیت المقدس په رسمیت د اسرائیلو د پلازمېنې په ډول وپېژند. سعودي خبرداری ورکړی دی چې دا پرېکړه توندلارې نور هم هڅوي. د عرب لیگ د بهرنیو چارو وزیران هم د مصر په قاهره کې سره غونډیږي چې د موضوع ته پر خپل ځواب غور وکړي. هر هغه څه چې په بیت المقدس کې پیښیږي د پولې پر هاخوا هم اغیز لري. په لبنان کې د ټرمپ د پرېکړې پر ضد په زرګونو خلکو مظاهرې وکړي. دا د هغو فلسطینیانو نسلونه دي چې نږدې اویا کاله مخکې د خپلو کورونو پریښودو ته یا اړ شوي وو او یا یې هم په خپله خوښه پریښودلي وو. ګڼ شمېر یې ښایي هیڅکله هم بیت المقدس ته تللي نه وي، خو د دې مسلې روحي فشار به په نسلونو اغیز ولري. په سلګونو زرو فلسطینیان اوس د شتیلا په شان د کډوالو په خرابو پنډغالو کې اوسیږي. شاوخوا 10 کاله مخکې دا ځای د یو ټولوژنې شاهد و.
هغه مهال چې اسرائیلي ځواکونو د عیسویانو اورپکو ته لار ورکړه چې پنغالي ته ننوځي او په سلګونو خلک ووژني. د مریم محمود لپاره د فلسطینیانو ځورېدل او کړاوونه بیت المقدس ته د دوی هیلې لا زیاتوي. دا د اسرائیلو هیڅ ډول خپلواکي او ځواک نه مني. دا وایي مرفوض حيرتفض عنا دا به ونه منل شي، هیڅ کله هم نه. دا یو پارونکی عمل دی او د اسرائیلو د خدمې دو لامل بوي. بیت المقدس موږ ته ډېر ارزښتناک دی، زموږ تاریخ ته، کلتور ته، یادونه او کورونه مو هر څه مو هملته دي. په لبنان کې فلسطینیانو ته په ښه سترګه نه کتل کیږي او دوی هم سربیره پر دې چې له لسیزو دلته ژوند کوي لبنان خپل کور نه ګڼي. که زه لاړ هم نه شم خو خپلو کوچنیانو ته مې دا ویلي چې بیت المقدس او فلسطین سره مینه ولرئ، او که ډیر ژوند ونه کړم چې بیت المقدس ته ستون شم نو دوی ته دا هیله لرم چې بیرته د خپل هیواد ته ستانه شي. بیت المقدس یوازې یو ښار نه بلکې د فلسطینیانو یو پیژندنه ده. ترځي نایجیریا ته لاړو. تاسو رپورټونه خبري شوې چې خودلې په لیبیا کې د نایجیریا ځوان کډوال د غلامانو په څیر پلورل کېدل او ظلم ورسره کېده. له هغو رپورټونو وروسته اوس څلور سوه کسان بېرته لیګاس ته لیږل شوي دي. ځینې وایي د غلامانو په څیر پلورل کېدل او نور بیا وایي چې په ډېرو بدو حالاتو کې ډېرو بدو او سختو کارونو ته مجبوره کېدل. دوی خپل کور ته راستنېږي خو سفر یې له ناخوالو ډک دی. هغه څه چې په لیبیا کې پر دغو نارینهو او ښځو تیر شول چا یې فکر هم نه کاوه، اوس خوندي دي خو د ژوندانه بیا رغولو لپاره باید دلته سخت کار وکړي. په داسې یو هیواد کې چې دوی ترې په ډېرې سختۍ وتلي وو، دوی راجستر شوي، پیسې ورکړل شوي او بیرته به خپلو ښارګوټو او کلیو ته ولېږدول شي. سږ کال د کډوالو نړیوال دفتر د نایجیریا بیړنیو مرستو له ادارې سره په همکارۍ 5,090 نایجیریایان له لیبیا بیرته هیواد ته ستانه کړل، خو په تیرو څو اونیو کې د هغو رپورټونو په غبرګون دغه عملیات لا نور زیات شول چې ویل کېږي په لیبیا کې افریقایي کډوال د غلامانو په څیر پلورل کېږي. که څه هم څو کسان چې د غلامۍ کیسې یې درلودې د دسمبر په 5مه د لیګوس ښار ته راورسېدل، خو نږدې ټولو یې د زور زیاتی او ناوړه چلند په اړه خبرې کولې. هغوی په موږ مړې راټولول او راته یې ویل چې چاپېریال یې پاک کړو، کورونه یې پاک کړو، کمودونه یې پاک کړو او ټول هغه کارونه وکړو چې دوی یې نشي کولی. دوی به په موږ بمونه او مهمات چمتو کول. نه پوهیږو چې ولې ښه خبره ده چې خپل ټاټوبي ته راستنیږو، ځکه ما په لیبیا کې د دوزخ ژوند تیر کړ. اوس احساسوم چې په کور یم او خوشحال یم. زه اړ یم چې خپل هیواد کې نوی ژوند پیل کړم. د نایجیریا حکومت په لیبیا کې تر 3,000 وګړي موندلې او پلان لري چې خپل هیواد ته یې راستانه کړي. د راتلونکي اونۍ لپاره 15 الوتنې پلان شوي دي. نړیواله ټولنه نایجیریا او ټول هغه هیوادونه چې په کې ونډه لري اعلان کوي چې پریکړه کړي خپل ټول بچیان بیرته هیواد ته ورستانه کړي. خو ښایي سلګونه زره نور نایجیریایان په جګړه ځپلې لیبیا کې د قاچاقو په کړۍ کې بند پاتې وي او ډېری یې ښایي داسې کسان وي چې لا هم اروپا ته د تګ خوب نه ویني. دا بی بی سی پښتو ټلویزیونی خبرونه نړۍ د وخت پورې اوس لږ دا ملرو بیرته رسنیږو. نو که کولی شئ راسره اوسئ او چیر مسئ. په لندن کې د بی بی سی پښتو نړۍ د وخت ته یو ور بیا خرغلی. د نن د سر خبرونه مو دي: افغانستان کې د څارې وجهولو نه وایي په برېښنا شرکت کې اوس هم فساد شته او دلیل یې د ظرفیت نشتوالی دی. او اسرائیلو په غزه کې د حماس راکټونو ته په ځواب کې د هغو پر پوځي ځایونو بمبارۍ کړي دي. په تیرو 24 ساعتونو کې لږ تر لږه 4 فلسطینیان وژل شوي دي او 168 ژوبل دي. وایي چې تاریخ ژوندی وي نو یو ولس او هیواد ورسره ژوندی وي. تېره اونۍ په هرات کې د تیموریانو د عصر د هنرمندانو د آثارو لومړنی نندارتون پرانیستل شوی و چې خلک وکولی شي ورشي او د هغه مهال پر ټولنه، ژوند او سیاست ځانونه پوه کړي. بله دا چې په دې به له افغانستانه وتلي هنري آثار بیرته دغه هیواد ته وروړل شي. نو درځئ وګورو چې له دې سره سره شکیبا حبیب په هنري شیبو کې نور څه درته راټول کړي دي. د
د اونۍ په هنري شیبو کې د افغانستان په هرات کې د تیموریانو دورې د انځورګرۍ نندارتون، د پښتون شاعر او لیکوال او د هندي سینما د یو ستوري یادونه، او پښتون نوی چاپ شوی کتاب. د افغانستان په لویدیځ کې د هرات ولایت تیره اونۍ د تیموري دورې د انځورګرۍ نندارتون کوربه و. دا نندارتون د هرات د اطلاعات او کلتور ریاست لخوا د امریکا او فرانسې په مرسته پرانیستل شوی. د نندارتون کې د هنرمندانو د یو سلو شپږ تابلوګانو انځورونه چې په لسو هیوادونو کې له موزیمونو اخیستل شوي ایښودل شوي وو. ټاکل شوي چې دا آثار د لنډ مهال لپاره په نورو ولایتونو کې هم نندارې ته وړاندې شي. دغه سړی چې محبت پیژني، خدای پیژني، نه چیلې دی لګولې، نه چیلې وباسي. د تېر اونۍ په پیل کې د پښتو ژبې شاعر او لیکوال ریاض تسنیم له دې نړۍ سترګې پټې کړې. ریاض تسنیم چې د تور، زیړي او ځیګر په ناروغیو اخته و، د نه څلوېښت کالو په عمر د کراچۍ په یو روغتون کې سا ورکړه. تسنیم د خیبر پښتونخوا د چارسدې ضلعې سواتو کلي کې زیږېدلی و. د ده پنځه کتابونه چاپ شوي دي چې تر ټولو نامتو یې د بیډ نمبر اته ویشتم دی چې د ناروغۍ پر مهال یې په روغتون کې لیکلی و. تسنیم په ادب کې ډېره ژوره مطالعه لرله، کلاسیکي ډېر ښه لوستی و، په کره کتنې باندې ډېر ښه پوهېده، د خپله د نثر ژبه یې ډېره زیاته خوندوره وه، او شاعري ډېره یعنې خوږه شاعري وه او استاذانه شاعري وه. استاذانه شاعري په دې معنی چې د کلاسیک هغه کوم خوګلت د ژبې چې دی هغه یې هم راخیستې وه، او د اوسني دور دغه کوم د غزل تقاضا چې دی، د شاعرۍ کومه تقاضا چې ده، دا یې هم پوره کړې وه. زموږ د روان شعري بهیر او د ادبي پیر یو ګډ غږ و. د دې له کبله مونږ ارواحه تسنیم یو لوی شاعر او د یو دور غږ ګڼلی شو. لکھے جو خط تجھے وہ تیری یاد میں. او بیا هم د بل ستوري را پرزیدل. د هند د بالیوډ د سینما مشهور ستوری شیشی کپور ومړ. د په شپېتو کلونو کې شاوخوا یو سلو پنځوس هندي او یو شمېر بریتانوي او امریکایي فلمونو کې بیلابیل رولونه لوبولي وو. شیشی د کپور له کورنۍ نه و چې له کلونو راهیسې په هندۍ سینما کې ځلیدلې ده. د ده تر ټولو مشهور فلمونه دیوار، کبی کبی، شکسپیر والا او هیت اندست وو چې ځینو یې په نړیواله کچه د ده نوم اوچت کړ. د دې اونۍ پښتو نوی چاپ شوی کتاب د نړۍ څارګرې ادارې د سیف الله هلمند اثر دی. دا کتاب د نړۍ د مشهورو هیوادونو د څارګرو ادارو په اړه عمومي معلومات وړاندې کوي. د دې کتاب د خپرندوی ټولنې په وینا د نړۍ د لس هیوادونو لکه امریکا، روسیې، انګلستان، اسرائیل، افغانستان، پاکستان، فرانسې، آلمان، چین او انګلستان هیوادو د څارګرو ادارو د پیژندنې معلوماتو باندې لیکل شوی دی. دا کتاب په کندهار کې د عرفان خپرندوی ټولنې خپور کړی. پیسو نورلند خبرونه کې د امریکا په جنوبی کارولاینا کې د وحشي اور له لاسه د یو کس مړینې نتایج شوې ده. یوه اویا کلنه ښځه چې له خپلې سیمې په وتو وه په خپل موټر کې په لاس انجلس کې مړه موندل شوې. د وحشي اور نږدې 2000 کسان مجبور کړي چې له خپلو کورونو ووځي. تر اوسه لسګونه ودانۍ ویجاړې شوې دي. ولسمشر ټرمپ د بیړني حالات اعلان کړی دی. عراقی لومړی وزیر حیدر الابادی وایي له داعش سره یې د هیواد جګړه ختمه شوه. دی وایي عراقي ځواکونو په دغه هیواد کې له داعش ټولې سیمې نیولې دي. دوې ورځې وړاندې روسانو هم وویل په سوریه کې د ډلې پر وړاندې خپل ماموریت پوره کړی دی. او د برېټانیا د بهرنیو چارو وزیر بوریس جانسن ایران ته تللی دی چې د ایراني برېټانیایي بندیانو د ازادېدو غوښتنه وکړي. په بندیانو کې نازنین زغاري راتکلف ده چې د 2016 کال راهیسې دغلته زندانۍ ده. پر نازنین تور دی چې د ایراني حکومت ړنګولو هڅه یې کوله. هغه دا تورونه ردوي. د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي د هیواد د بشري حقونو په حالت کې له پرمختګ سره سره اوس هم د بشر حقونو پراخې سرغړونې روانې دي. په دغه هیواد کې په دې اړه د بی بی سي پښتو ماښامنۍ راډیو خپرونه کې ځانګړی بحث اوریدلی شئ. نن په کمتین سمسور د سره ملګری دی. دا خپرونه د افغانستان پر ونیمو او د پښتونخوا پرتو بجو باندې خپرېږي. نو که غواړئ راډیو پر وخت ورته چالانه کوي. د لوبه او سپور له ډګره په څو لنډو خبرونو کې لومړی فوټبال په انګلستان پریمیر لیګ کې نن د ویست هام او چلسی لوبه ده، خو په لوبډله کې ګول ساتونکی جو هارت نشته. د ده پر ځای ایډریان لوبه کوي. لوبه د لندن په لوبغالي کې کېږي. دوی د لوبې په دوهمه نیمایي کې نیمایي یې کوله.
د انګلستان کرکټ بټسمن بن جاکټ ډسپلین کیږي ځکه د پنجشنبه په ورځ د استرالیا په پرث کې پر یوه بل لوبغالي شراب پاشلی وو. دا د اشز په دې لوبه کې څوم لوبغاړی دی چې دا ډول کارونه کوي او له ډسپلین سره مخامخیږي. جاکټ به د اوس لپاره لوبه نه کوي. او د اولمپیک بریتانیا لوبغاړی الستر براونلی وایي نیت لري چې راتلونکی کال په کامن ویلث یا د همګټو هیوادونو په لوبه کې برخه واخلي. د د کشر ورور جاناتن بیا بی بی سی سپورټ ته ویلي دي چې هڅه کوي راتلونکی کال ټرایاتلان لوبه کې نه یوازې برخه واخلي بلکې وایې ګټي. د په دې اوس کې وروستۍ لوبې وبایللې. په کلک کې ډېرې په زړه پورې کیسې وې. تېره اونۍ یوه یې دا وه چې د لومړي ځل لپاره د انټرنیټي سکې ارزښت په د بټکوین ارزښت په ریکارډ کچه لوړ ختلی دی. څومره به یې نور سعید راته ووایي. د بټکوین په نوم یوې سکې بیا د اونۍ په لومړي ځل له 15,000 ډالرو پورته شوه. د کال په لومړیو کې بیا 1000 ډالره وه او داسې انګیرل کېدل چې شایي پلورونکي تاوان وکړي. او پر آنلاین هم د سټیم په نوم د لوبو یو شرکت په دې سکه پلورل ودرول ځکه بیا یې ډېره بې ثباته ده. د ګاډو یو لوی شرکت نیسان اعلان وکړ چې په جاپان کې بې چلوونکي روباټیک ټیکسي بازار ته وړاندې کوي. د نیسان الیف ګاډي به دا کار کوي چې یو اپ به یې کنټرولوي او ازموینې راتلونکی مارچ پلازمینه توکیو کې پیلېږي. دا شرکت تمه لري چې تر 2020 کاله چې پلازمینه توکیو پکې د اولمپیک لوبو کوربه توپ کوي دا ګاډي به خدمت ته چمتو وي. له حیواناتو سره فلم جوړول ګران کار دی خو اوس برطانوي ساینس پوهانو داسې لار موندلې چې د حیواناتو خوځښت خوندي کولو ټکنالوژۍ پر مټ د فلم پر پرده د سپیو حرکات نور هم رښتینې بڼې ته نږدې کوي. د برطانیا باد پوهنتون کې د انفراریډ له لارې د سپیو بیلابیل حرکات ثبت شول چې وروسته هم دا خوځښتونه د هغې بڼې سره په کمپیوټر یو ځای کیږي چې انسانان یې تمثیلوي. د مونالیزا وتلی انزور مایکروسکوپی بڼی جوړولو ته د ډی این ای کاپی یو بهیر وکارول شو. د لیوناردو داوینچی د مشهور شاهکار مایکروسکوپی بڼه د بکتیریا په څیر کوچنۍ ده. په دې پروسه کې د ډی این ای لوی غاړې په یو شکل کې سره رانغړل شوی او په ګڼ شمیر کې له سرکټونو جوړولو سره مرسته کوي. پتلولو کې دا ویډیو وګورئ. لیونل میسی او رونالدو هیر کړی خایي د راتلونکي کال فوټبال نړیوال جام ګټونکي او ستوري دوی بي. دا ژبي د روسیې تر ټولو ډېر تکړه او دقیق پال لیدونکي دي خو د دوی په فکر څوک به نړیوال جام وګټي؟ آټر یو سپی او میرکټ دواړه وایي چې انګلستان ګټونکی دی خو پیشو جانه توزیک بیا خوار غریب حیران دریانه پاتې ده او نشي کولی له روسیې او جرمني یو په نښه کړي. نو دا خبرونه مخام هم دلته پای ته رسیږي. تر سبا مخام شپږو بجو که غواړئ نور معلومات ترلاسه کړئ کولی شئ زموږ ویبپاڼې ته سر وښکاره کړئ. پر بی بی سي پښتو باندې د څلورویشت ساعتونو لپاره پرته وي پروګرام. هلته ویډیوګانې ځانګړې مرکې او ډېر نور په زړه پورې مطالب پکې شته. نو خبرونه مو همدومره. سبا مخام شپږو شپږ نیم بجو هر چی چې یاست آرامه خوشحاله او خوندي اوسئ. د اوس لپاره ښه وخت او ښه شپه.